नहमदुहु व नसल्ली अला रसूलिहिल करीम। अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अलम यरौ कम अहलकना मिन क़ब्लिहिम मिन क़र्निन मक्कन्नाहुम फिल अर्दि मा lam numakkin lakum व अरसलना السماء عليهم مدرارا وجعلنا الأنهار تجري من تحتهم فأهلكناهم بذنوبهم وأنشأنا من بعدهم قرنا آخرين صدق الله العظيم. सूरत अल-अनआम शपगम पारा शपगम नंबर आयत मक्के यतुन की द मुशरिकानो काफिरानो गुस्ताखे और इनकार नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम द रिसालत न बयान उस मरी आयतुन के हम द मुशरिकानो काफिरानो गुस्ताखे और द नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम द रिसालत न इनकार जिक्र की। मुशरिकान द मक्की द नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम द नबूवत न इनकार को और अल्लाह रब्बुल आलमीन सरे शरीकान गर्दवत अल्लाह रब्बुल आलमीन ने मुशरिकान और काफिरान का तंबीह और खबरदारी वर्गे तासु संग काफिरान की तासु समर ताकत और कुव्वत और अफराद की तासन उड़ान दी उम्मतुना और कौमुना तासन फताकत के ढेर ज्यादा लेकिन पागी बात तासन ज्यादा इनामात करू कलच भी इनकार और तकजीब को द पैगंबरना और अल्लाह पाक द वहदानियत न मुनकिर शु अल्लाह रब्बुल आलमीन अभी हलाक कर और दागी नबात मुन्नो खलक पैदा को दारंगी बता सो हम हलाक को और स्तास नबात बता से खलक रावलू जगह नेकार और मुत्तबिअ द पैगंबर भी मदी आयती करीमा की लफज द करन राजी चिद मकी द खलक न उड़ांगी मंडेर करनुना खलक हलाक करू द करन मुबारकी मुफस्सिरीन हज़रात फरमाई करन न मुराद या उम्मत की और या द करन न मुराद खास जमाना और दावी अफराद की कद करन न मुराद या खास मुदशी न बागी की द उलमो पिंज अक़वाल या कौल दादी च द करन न मुराद सलवीर कालदी वेम करंदादी वेम कौलदार च द करन न मुराद स्पीत कालदी द्रेम कौलदार च द करन न मुराद अतिया कालदी सलोरम कौलदार च द करन न मुराद सल कालदी और बिनजम कौलदार च द करन न मुराद यो सल और शल कालदी ये निस्तासन उड़ान मंगडेर करनुन खलक हला कड़ी दी का करन बहर माने सरशी नहा खलक चागीन अल्लाह और पैगंबर मुखालिफीन अगमन हला कड़ी दी सरादी तिस्तासन बकुवत और ताकत के गिजात उस्ताद हला कौल मुंतसगरान में मुशरिकान काफिरानो द शिरक न तो बगार शई और द नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ताबीदारी छोड़ो या मुशरिकान काफिरान के उसूल काफिरान अब्दुल्लाह इब्न अबी उमय्या नजर इब्न हारिस नौफल इब्न खालिद दे मुशरिकान काफिरान द नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का मुतालबा आगे वक्त बोले मुझ ईमान न रोड़ो तरके में चितमन यो किताब रोड़ो चिदा किताब आसमान तरफ में नाजिल शी और मंगिया पख्तल स्तर को बाकी तुमिनु और फरिश्ती रोड़ी
او پدی کتاب کی بیا لیکل شوی چې پلانې دې هم پدی پیغمبر باندې ایمان وروړي البته هم ایمان وروړو او که زمون نمونه پکې دي لیکل بیا موږ دا قرآن نه نو الله رب العالمین فرمایي چې دا مشرکان کافران دا فرمایشي مطالبه او معجزه غواړي کله دې د طبیعت مطابق کتاب نازل شي او دې بیا کوئی چې دا حجت دي تا پیغمبر علیہ السلام نعوذ باللہ جادوگر دی ګوره داسې قسم معجزې راوړي بیا دوی وایي نبی کریم صلی الله علیه وسلم چې موږ ته د فرشتي راشي او دا کتاب د فرشتي راوړي او موږ په خپل سترګو باندې وینو نو الله جل شانه فرمایي چې فرشتي راشي د فرشتو دراتو نه پاک قانون د الله پاک دادي کم قوم ته چې فرشتي راشي معجزه وړي او هغه قوم هغه معجزه ونه مني الله پاک بیا قوم هلاکي لکه د صالح علیه السلام قوم فرمایشي معجزه او وختل منتل او خدا غرنا اوخه پیدا شو دی ولیدل د صالح علیه السلام معجزه کار شو لیکن دی بیا هغه معجزین انکار وکړ هغه اوخه زخمی کړو قتل کړه دا غید ولن الله جل شانه پاک قوم د صالح علیه السلام باندې عذاب راوست لکه چې دوی داسې مطالبه کوي فرمایشي معجزه غواړي او دې ته فرشتي راشي او دې بیا تصدیق کوي انکار کوي الله پاک په دې باندې بیا عذاب راوړي بل کدی ته فرشتہ راشي نو دو صورت لري یو صورت دار چې دا فرشتہ په خپل اصلي شکل صورت کې راځي نو دا خو د دوی د وس او طاقت نه بهر دا چې فرشتہ په خپل شکل صورت کوي او کنه په انساني شکل صورت راځي نو بیا په دې چې دا په انسان د فرشتہ ګډوډي په راځي د دې وجه الله رب العالمین دې ته فرشتہ نه راځي بل مشرکان کافران ووی چې موږ پیغمبر انسان ناتلو او په کار د چې موږ ته فرشتہ راغلي نو الله جل شانه فرمایي چې فرشتہ په دې تراتی په شکل انساني دی بیا وی چې دا انسان د فرشتہ نه بیا په دې باندې ګډوډي و د دې وجنه الله پاک انسانان ته هدایت د پاره په انسانانو کې پیغمبر نبی کریم صلی الله علیه وسلم راولي بل مشرکان کافرانو نبی کریم صلی الله علیه وسلم پس ټوکې کوي ډېر په خپه کې زور تدین او دعوت ورکو او دې ما پس خنداګانې زوت الله دې یو والی خبره کو او دې موږ پس ابراهیمي کوي مسخري کوي الله جل شانه نبی علیہ السلام ته تسلی ورکړي چې پیغمبر علیہ السلام ته خفقېږه ما ستان وړاندې چې څومره پیغمبران دي شوي دي هغه خپل قومونو ته الله د وحدانیت دعوت ورکړو لیکن ناغي باوجود هم دي خلق ورپسې ټوکې کولې الله پاک قوم هغه خلق ګستاخی کوونکو ټوکو کوونکو لره الله پاک سزا ورکړ عذاب په نازل کو نو کوي پتا څه پسې ټوکې کوي الله پاک په دې باندې هم عذاب نازل کړي نو فرمایي الم يروا كما هلكنا من قبلهم آیا نګوري دوی څومره هلاک کړي دي وړاندې د دوی نه څومره ډېر موږ هلاک کړي وړاندې د دوی نه من قرن امتنا مکناهم فی الارض چې موږ دوی ته طاقت ورکړو جون ورکړو پس مکه کې ما هغه سولم نمکن لکم چې هغه طاقت موږ نه درکړې تاسو ته وارسلنا السماء عليهم مدرارا او من نازل کړي دي باغی باندې اسمان نا مدرارا باران پشیبو شیبو داغی ته سره ضرورت دو داغی ته ضرورت مطابق باران نازل دو یعنی خمالدار کو پیدا کړي وجعلنا انهار تجري من تحتهم او من غرزولي نهرنا لاندې داغی د محلات او غوننا ډېر باغونو ډېر محلات داغی لاندې د نهرونو جاری لیکن بیا مغی مخالفت او الله نه بغاوت فاهلكناهم بذنوبهم فمن هلاك کړه په سبب د کفر داوی وانشانا من بعدهم قرنا آخرين هم پیدا کړ مستضعفين نور خلق ولو نزلنا عليك كتابا کچره من نازل کو پیغمبر علیہ السلام پتا باندې کتاب لیکل شوی فی قرطاس فکاغذ باندې فلمسوه بأيديهم فذيقا مقام راوالي ذا كتاب بخبر لاسو لقال الذين كفروا خامخابوا يوكساچی کافران ان
هذا الا سحر مبين اذا قران مگر کار جادو دی وقال ويدي لولا انزل عليه ملك ولنشنا جلوني بديبات فرشتہ ولو انزلنا ملكا او کچر منازل کو فرشتہ بدیبات لقضي الامر بانکار کی مقامقہ فیصل شکار یعنی عذاب براشی بدیبات ثم لا ينظرون بیا بدیت مولت ملاوی ولو جعلناه ملكا او کچر بالفرد منازل کو بدیبات فرشتہ لجعلناه رجلا خام نازل دا فرشتہ فشکل انسان باندې سړی ولا لبسنا عليهم ما يلبسون او خام مگر بڑی راول پدی باندې وسج دی پاغي باندې ګډوډیږي که فرشتہ انسان فشکل خدا بیا دې دا فرشتہ نه انسان ګډوډ پس ولقد استوجا برسل من قبلك او پتا می سرټو کې کړل شوی په پیغمبرانو پس تاسو وړاندې فحاق بالذين سخروا پس نازل شو به کسانو باندې چې غیټو کې کولی منهم دغه کافرانو ما كانوا به يستهزئون عذاب دې باغی پس ټوپ کول چې کوم عذاب پس به ټوپ کولی الله پاک دې سزا ورکړي